اوم سپارا پنځلسم رکو سورہ انعام نهم رکو. اوم سپارا پنځلسم رکو سورہ انعام نهم رکو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل انا ادعو من دون اللہ، اے محبوبہ طور تو فرمایا آیا منگا بلنو کو اللہ نا علاوتا ما اغلا ینفعنا دا بوتان چې مونږ له فایده نشي راکولی ولا یضرنا او نه مونږ ته نقصان راکولی شي. ونرد علی اعقابنا مونږ به وګرځېږو په شاګانو خپلو بعد اذ هدانا الله رستو دی چې الله مونږ ته لار وښودله. کالذي استهوته الشیاطین فی الارض، د هغه سړي په شان باندې چې د لره شیطان نسل کړي وي په ځمکه کې حیرانه لار ته هیروي دی حیران وي. له اصحاب او د لره ملګري وي یدعونه الی الهدی چې دی لارې طرف ته رابلي. ائتنا وی راشه دلته. قل تو ورته وفرمایه ان هدی الله هو الهدی، بېشکه هدایت ته الله هدایت دی. وامرنا لنسلم او مونږ ته حکم شوی دی چې مونږ سر ښکته کړو لرب العالمین، هغه ذات لره چې پالونکی د جهانونو دی. وان اقیموا الصلاة واتقوه، هغه دا چې مونځ قایم کوئ او ویریږئ. وهو الذي هغه ذات دی الیه تحشرون، کم ذات طرف ته به چې تاسو ګرځېږئ. وهو الذي الله هغه ذات دی خلق السماوات والارض بالحق چې پیدا یې کړه اسمانونه او ځمکې په حق سره. ویوم یقول کن فیکون، او په کومه ورځ چې ورته وفرمایي وشه نو فورا به وګرځي. قوله الحق دی د خبره رښتونې ده. وله الملک د لره باچایي ده. یوم ینفخ فی الصور، په کومه ورځ چې په ښکر کې شپېلی ووهلی شي. عالم الغیب والشهاده، خبر دی په پټو ښکاره شیزونو باندې. وهو الحکیم الخبیر، هغه ذات حکمت والخبر دی. وإذ قال ابراهیم لأبیه، یاد کوي چې ابراهیم خپل عرفي پلار ته اوې آزره چې نوم یې آزرو. اتتخذ اصناما آلهه، آیا ته بوتان خپل خدایان ګرځوې. انی اراکا، بېشکه زه تا وینم و قومک او د ستا قوم وینم فی ضلال مبین، په ښکاره ګمراهۍ کې. وکذلک او دک شان نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض، ابراهیم ته ښکاره کړلی شو باچایي د اسمانونو او د ځمکو. ولیکون من الموقنین، لپاره دی چې د عین الیقین والو نشي. فلما جن علیه اللیل، پس وخت چې د باندې د شپې تیاره راغه، رأى کوکبا، د ستوري وکتل. قال هذا ربی، وی فرمایل آیا دا زما رب کیدی شي. فلما افلا، څه وخت چې هغه ډوب شول. قال لا احب الآفلین، وی ډوبېدن کې ما ته خوښ نه دی. فلما رأى القمر بازغا، پس څه وخت چې وکتله سپوږمۍ چې پړه کېږي. قال هذا ربی، وی ای خلکو دا تاسو زما رب سمجاو کوئ. فلما افل، څه وخت چې سپوږمۍ پرېوتله. قال لئن لم یهدنی ربی، که چېرته زما رب ما ته هدایت نه راکولو. لأکونن من القوم الضالین، ضرور به زه د ګمراهانو خلکو نه شوی وم. فلما رأى الشمس بازغه، پس وخت چې لمر وکتلو چې پړه کېږي. قال هذا ربی هذا اکبر، ای خلکو دا تاسو ما رب دې ته وایئ، دا خو لوی دی. فلما افل، څه وخت چې لمر ډوب شو. قال یا قوم، ابراهیم اوې ای زما قوم خلکو، انی بریء مما تشرکون، بېشکه زه بېزاره یم له هغه نه چې تاسو یې شریکان ګرځوئ. انی وجهت وجهیه، بېشکه ما خپل مخ وګرځول په طرف ته للذي اغذات فطر السماوات والارض، پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکو. حنیفا، ټول د اغذات کېدلو سره. وما انا من المشرکین، او زه نه یم له مشرکانو نه. وحاجه قومه، د قوم د سره جګړه وکړله. قال اتحاجوني فی الله، ابراهیم ورته وفرمیل آیا تاسو الله په ذات کې ما سره جګړه کوئ. وقد هادانې، هغه ذات خو ما ته لار وښودله.
ولا اخاف ما تشركون به او ما ته یره نشته هغه چې تاسو شرک کوئ الا مگر ان یشاء ربی شیئا چې زما رب یوه خبره خوښه شي وسع ربی کل شیء علما زما رب علم هر یو شي ته رسېدلی دی فلا تتذکرون آیا تاسو نصیحت نه منئ وکیف اخاف ما اشرکتم څنګه به زه ستاسو له شریکانو نه یره لرم ولا تخافون او تاسو یره نه لرئ انکم اشرکتم بالله حال دا دی چې تاسو شرک کوئ الله سره ما د هغو بوتانو لم ینزل به علیکم سلطانا چې تاسو باندې څه د دې سند نه دی راښکته کړی فای الفریقین احق بالامن په دې دواړو جماعتونو کې څوک زیات د امن سزاوار دی ان کنتم تعلمون که تاسو پوهیږئ الذین آمنوا هغه خلک چې ایمان لرل ولم یلبسوا ایمانهم بظلم او خپل ایمان برابر نه کړو په یو داسې ناحقه شي سره اولئک لهم الامن دی خلکو لره امن دی وهم مهتدون او دا خلک هدایت وال دی